نو زده کوونکو په دې هیله سي ټول خپل درسونه په خمینه سره ولولي. په تیره ویډیو کې موږ راغلو پر حیواناتو زړه سوی مو ولوستل او هلته مو مترادفې کلمې هم زده کړې چې په تیره ویډیو کې مو دا کار کړی. ګرانو زده کوونکو که تاسي پر حیواناتو زړه سوی باره کې کومه پوښتنه لري او یا هم کوم معلومات لري کولی سئ له موږ سره یې په کومنټ کې شریک کړئ. موږ او تاسې وویل چې له حیواناتو یا څارویو څخه موږ شیدې لاسته راوړو او دغه شیدو په اړه یوه لنډه کیسه ده او یا هم یو مطلب او مفهوم دی چې له حضرت عمر څخه روایت سوی دی او د هغه له دوران څخه یوه کیسه ده چې موږ یې نن غواړو په 24 لوست کې په شیدو کې د اوبو ګډول دا ولولو چې آیا په شیدو کې اوبه ګډول ښه کار دی که بد کار. کدای کپات دا کومنت کې راته ولیکئ او بل دا چې په شیدو کې اوبه ګډول ګناه ده او که ښه عمل دی نو دا به هم ماته ولیکئ. آیا تاسو څه فکر کوئ چې دغه په شیدو کې اوبه ګډول څه ډول یو عمل دی او موږ یې باید سرته ورسوو که نه او تاسې پوهیږئ سي دغه شیدې څښل څه ګټې لري له شیدو څخه کوم کوم خواړه پخیدلی شي. نن غواړو په همدې اړه باندې درس ولولو. تاسو کولی سئ د دې لپاره چې دغه درس له ما سره ښه ولولئ نو د ویډیو دسکرپشن ته لاړ سئ او د کتاب پی ډي اف ډاونلوډ کړئ تر څو دغه 24 لوست په 3 پاڼه کې وګورئ او له ما سره یو ځای ولولئ. حضرت عمر رضی الله عنه به د عادت له مخې د مدینې منورې په کوڅو کې د شپې ګرځېده. یو آواز یې تر غوږو شو چې یوې ښځې خپلې لور ته وویل: لورې، په دې شیدو کې لږې اوبه ګډې کړه چې ډېرې پیسې پرې وګټو او څه کار به مو پرې روان شي. خو لور یې مخالفت وکړ. لور ورته وویل: حضرت عمر رضی الله عنه په شیدو کې له اوبو ګډولو څخه منع کړی یو. مور ورته وویل: اوس خو دلته څوک نشته. لور ورته وویل: که عمر رضی الله عنه نشته خدای خوشته. نو دغه ښایسته ماشومه چې تاسې په همدې تصویر کې هم ګورئ په 3 پاڼه کې یو انځور دی. په دې انځور کې تاسې ګورئ چې دغه ګلالۍ ماشومه ده له خپلې مور سره او څومره ښه خبره ورته کوي چې حضرت عمر موږ له دې کار نه منع کړي، موږ باید دا کار و نه کړو او که موږ دا کار وکړو نو څه کیږي؟ آفرین. تاسې باید د دې ځواب حتما راته لیکئ. او بل دا چې دغه په اوبو کې ګډول که هر څوک نه وي، یعنې په یوه کوټه کې ووسو او څلور خوا دیوالونه وي نور هیڅوک هم نه وي او موږ یو بد کار سرته ورسوو نو موږ باید د دې خوږې نجلۍ په شان باید په پام کې ولرو سي که بل څوک نشته چې موږ وګوري خو الله شته او الله لیدونکی او اوریدونکی دی او ټول څه ګوري او ویني او موږ ته یې فکر هم شته. نو دغه په شیدو کې ګډول ښه کار نه دی. راځو یو ځای هغه کوم لغت سي دلته راکړه سوي دي هغه لغت به دلته ولیکو او ښایسته جملې به ورته جوړې کړو. په دې لوست کې هغه کومې کلمې سي راغلي دي هماغه کلمې به دلته ولیکو او بیا به جملې ورته جوړې کړو. لومړنۍ کلمه د څه شي ده؟ د شیدې. څه شی؟ شیدې. اوبه ګډول یعنی څه؟ یعنی یو ځای کول، ګډول. بل عادت غوږ وویل منع او همداسې کولی سو نورې کلمې لکه دلته. دغه کلمې دلته ولیکو. نورې کلمې هم پکې شته. تاسې کولی سئ خپله کلمې پیدا کړئ او هماغه کلمې تاسې ولیکئ. مثلا شیدې. زه غواړم دلته ووایم چې د څه شی به ووایو. تاسې کولی سئ مخکې له دې چې زه جمله جوړه کړم تاسې هماغه جمله په کومنټ کې راته ولیکئ سئ آیا زما جمله او د تاسې جمله یو ډول ده که نه.
Ivi hazi Ivi hazi p shiduki shiduki ob gadawali Ivi hazi pobuki ob gadawali pde shakar sar یا مثلا اوبه کولای سو هم دا جمله بیرته ولیکو خو زه غواړم بله جمله ورته ولیکم مثلا اوبه څخل اوبه څخل ډیره ګټه لري اوبه څخل ډیره ګټه لري یعنی چې که موږ اوبه وڅښو زموږ جلد به ډیر شفاف وي او ګډول چې شي ګډول مثلا جمله ورته جوړوم چې په شیدو کې په شیدو کې په شیدو کې موږ نه باید اوبه ګډې کړو په دې شکل یعنی اوبه ګډول ښه کار نه دی عادت هر انسان خ او بد عادتونه لري یعنی هر انسان سیده هم ښه عادتونه لري او هم بد عادتونه لري غوږ مثلا وایم سی د سهار غوږ نن درد کوي په دې شکل یا مثلا وویل وایو چې احمد محمود ته وویل احمد محمود ته وویل کله چې داسې وایو بیا دلته چیږدو شارحه ږدو احمد محمود ته وویل په شیدو کې اوبه ګډول ښه دی ښه کار دی که بد ښه کار دی که بد بیا آخر ته چی ږدو سوال یې ږدو ځکه چې دلته احمد چی کړې ده پوښتنه یې کړې ده او یا هم مثلا من حضرت عمر موږ حضرت عمر ته چیرې کو دغه سیلې کو رضی الله تعالی عنه حضرت عمر په شیدو کې اوبه ګډول منع کړی دی په دې شکل سره ښایسته ښایسته جملې موږ جوړولی شو نو ګرانو زده کوونکو راځو لوست را ټولوو چې زموږ او د تاسې د نن ورځې لوست په شیدو کې د اوبو ګډول و دا چې حضرت عمر رضی الله عنه ښځه یا هم ټول خلک له څه شي نه منع کړي وو له دې نه یې منع کړي وو چې په شیدو کې باید څه شی ګډ نه کړي اوبه ګډې نه کړي او دا کار ښه کار نه دی وروسته له هغه راغلو په ځینې کلمې مو دلته ولیکلې لکه شیدې اوبه ګډول عادت غوږ ویل منع او دلته مثلا دلته شیدې دي یا مثلا وایم سي دلته مارکر دی دغسې یوه جمله ورته جوړوو او دا لوست مو ولوستل لغتونه مو هم کار کړل په دې هیله چې تاسې زده کړی وي چاته سي پوښتنه پیدا کیږي سوال پیدا کیږي کولی سي په کومنټ کې راته همغه پوښتنه مطرح کړي او د تاسې کورنۍ دنده دا ده چې تاسې به راځئ او د دې کیسې په اړه به لا هم معلومات پیدا کوي او هغه معلومات پیدا کوي هغه به په کومنټ کې راته لیکئ او د شیدو د ګټو په اړه به هم خپل هغه معلومات چې لرئ هغه به په کومنټ کې راته ولیکئ د دې لپاره چې دغه ویډیوګانې په اسانۍ سره ترلاسه کړئ ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ تر څو په اسانۍ سره تاسو ته دغه ویډیوګانې ورسیږي تر بیا ښه وخت او ښې چارې